بسم الله الرحمن الرحیم وما ذرا لكم او هغه چې پیدا کړي تاسو لرا من فی الارض پزمکه کې مختلفا الوانه مختلف دی رنگونه داغي ان فی ذلک یقینا پدې کې لآیت لقوم یذکرون دلائل دی د پر دا قوم چې پند اخلي وهو الذي والله غزات دے سخر لكم البحر چې تابع کړی تاسو لرا پیدا کې لګولې تاسو له دریاب لتاکلوا دې لپاره چې خوراکو کوي تاسو منه د دینا لحما طریا غوښه تازه وتستخرجوا منه او باسي تاسو د دینا حلیه کالی تلبسونا چه اغوندی تاسو دی لرا وترى الفلك وینی کشتی لرا مواخر اشلون کی دا چپو لرا فیه پدی کے ولتبتعو او دی دا پارا چه لطوی تاسو من فضلی دا فضل دا اللہ نا ولعلکم تشکرون او دی دا پارا چه تاسو شکر باسی والقا فی الارض رواسیا او کی خودی دی پزمکه کی غرونا ان تمید بکم اللہ تمید بکم دا چونڑا کی پتاسو یا دا وجد خوزیدون پتاسو بانی و انہارا نو نیرونا و سبولا او لاری لعلکم تاتدون دی دا پارا جتاسو پسملار شئیم و علامات او نخدی وبالنجم او پستور بانی امیاتدون یا وعلامات دا غرون دی دا پار دا علامو دا نخو وبالنجم او پستور بانی امیاتدون دی لار ممیم افا من یخلقو آیا غسوک چی پیدا کولشی کمن پشان دا غچا دے لا یخلقو چی پیدا کول نشی کولے افلا تذکرون آیا تاسو پن اخلی وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ او کچر تشمیر تاسو نعمتون دا اللہ لا تحصوها نشمیر بنکڑ شیدی لرا ان اللہ یقینا اللہ لغفور الرحیم خام خواب خون کے مہربان دے